جی کتونکو یو ځل بیا تاسو ته مونږه هر کلی وایو کوم چې دا خصوصي ترانسمیشن دی په خیبر ټلویزیون او په خیبر نیوز دواړو باندې تاسو دا ګوره د نن ماخام 5 بجو نه دا پروګرام زمونږ شروع شوی دی په خبر نه د خیبر لمن په شکل کې بیا د آی نائن سټوډیو نه زمونږه تاسو دا پروګرام ګوره او په دې کې چې کوم دی تاسو زمونږه د ای وی ټی خیبر چې کوم ملګری وو هغه سره هم تاسو ملو شوی دا غوی په کال تیر شوی کال 2023 کې چې کومې خبرې ترې وي هغه سره ورته بیا دا غي نه پات زمونږه د K2 ټیم راغلی او هغه سره تاسو خبرې وکړي اوس غانو خو کوتونکو د مخکې بشان یو ځل بیا مسر عرب قاضي صاحب هم موجود دي قاضي صاحب مهرباني تاسو مال مو کرا کا جی مننه دا زما خوش نصیبی ده چې زه سار نه دسه د اوس سره ناشتم جی پروگرام ای وی ټی چینل او کال ای وی ټی چینلز او کال 2023 جی دګی چې سمره اهم او مهمه خبري شوې دي دا باندې یو نظر دی یو جایزه دی یو رپورت دی جی دنه مخ کیږي ای وی ټی خیبر کنټریبیوشن داغي پارټیسیپیشن دا او بیا غي نه پس د کی ټو ټیم هم راغلی او کی ټو ټیم سره تاسو خبره تر وکړي جی اوس چې ټولو نه امپورټنت او ټولو نه ضروری زموږ چې کم چینل دی جی خیبر نیوز خیبر نیوز چې نیوز نه نو بیا زموږ خیال دی چې نه ویوز جوړیږي او نه فوټو جوړیږي سم نه جوړیږي جی او دا خیبر نیوز ټیم موږ سره ناشته او داوجان صاحب جی بالکل ټیم کې موږ سره او جی قای صاحب دنه مخ کې چې مونږه بن منو ته لړ یو خبره لګیا ګیر نه کوو چې کتون کو تاسو ته معلومه ده چې په اگست لومبني اگست باندې کال 2023 باندې د دې ټیسټ سیګنل ان ير شو بیا ز مونږه په شپږم ستمبر 2000 وم باندې باقاعده ترانسمیشن په ډیر لږ موده کې خیبر نیوز چې پندړې کې د پښتنو په ژوند کې کمزې جوړ ک او تاسو ته معلوم دي اوس د کال 2023 په حواله باندې چې موږ سره زمونږ ملګری قای صاحب تاسو وی چې ناشتي یغي سره مونږ خبرې کوو مونږ سره د ټول نمخ کو ګرانو خوګو کتونکو زمونږ ملګری ګلیاس صاحب څوک چې د اسلام آباد بیروت چیف ته تاسو ته جی هر کله وایو مننه داود صاحب لکه خپل کور کې څوک غني جی تاسو پروګرام کې ستړي مشه ستړي مشه خو ویلې شي خور مشه ها جی اومدا چې کتونکو مونږ سره زمونږ د خیبر نیوز مشر د کنټرولر صاحب د نیوز او کرنٹ افیر حسن خان صاحب تاسو ته جی مونږ پروګرام کې ستړي مشي وایو ډیر مننه داود خان جی او قای صاحب دین علاوه موږ سره زمونږ بل ملګری د خیبر نیوز ارشد خان څوک چې ما سره په خیبر ټیم یو پروګرام کې شته په خپل پروګرام کې سیاست کې هغه ډیر زبردست هغه پروګرام دی جی اساینمنت ایډیټر دی زمونږ د خیبر نیوز ارشد خان تاسو ته هم پروګرام کې ستلی مشي وایو لوي شي جی او زمونږ خورکه چې کوم دی شبی مارا څوک چې زمونږ سینیئر نیوز انکر دا او دین علاوه هغه په خیبر نیوز کې په مختلف پروژه باندې کار کوي تاسو ته خور مونږ پروګرام کې ستلی مشي وایو ډیر مننه تاسو دا جی قای صاحب به ما وی چې د ټولو تازه د نوې کال مبارک باد حکم جی تاسو ته جی د نوې کال ډېر مبارک شي ډېر مننه ډېر مننه عارف مونږ هم تاسو ته هم د خبر نیوز ټول څنګه چې تاسو وی چې ډېر مهم چینل دی د ای وی ټی چینلز د فیملی او خبره ده چې د وخت کې مونږ په ای وی ټی باندې هم اني رو نو مونږ د سونه چې د ای وی ټی چینلز اوریدونکو دي او ته مونږ هم د خبر نیوز د طرفه چې کوم دی د نوې کال مبارکي او تمه ده چې خدای دې نه کی چې را کال 2023 کې خو سدومره خه د یاد وړ نو او چې کال 2009 چې کوم دی د دې خدای زمونږ لپاره خوشحالو سره د امن او سوکالو سره دراوني امين جی دا صاحب نور مرګرو زبا دا ته پښتنه لرم چې تقریبا زمونږ دا سیمه چې کوم دی د جنگ بټه و او یقینا دلته ډیر ډیولپمنت کېدل باجوړ خیبر ایجنسی ممن وزیرستان او داسې نور ډیر زینه تاسو څه ګورئ چې زمونږ د خیبر نیوز چې کوم فوکس او خصوصا د پالیسی په حواله باندې هغه څه و ګوره داود لکه زه دا ویم چې خیبر نیوز چې کوم دی څنګه چې تاسو وی چې زمونږ د سیمه چې کومه ده کاغه افغانستان نه کې قبایلی سیمه ده او که پاکستان کې چې کومه د انډس نه اخوا یعنی د اباسین نه اخوا چې کومه برته ده نو باغې کې ظاهره خبره ده چې د زاک سر ویم چې د دنیا میجر ډیډ لاین چې کوم غټو نیوز پیپرز کې چې کوم ډیډ لاین هټ کیږي هغه په خبر دی یا کوټه ده یا کابل دی نو دا درې واړه علاقه چې کوم دي د خیبر نیوز فوکس ایریا چې کوم دي هغه دا دي بل زمونږ د دې چې خپل باندې تعلق هم دغه علاقو سره دی پریزنت کو هم دغه علاقه نو خیبر نیوز یو میجر کنټریبیوشن د دې چیرې د دغه ځایونه چې لکه مونږ په لومبي ځل باندې ما په خیال چې څومره زمونږ قبایلی علاقې دي یا څومره زمونږ سیټل ډسټرکټ دي هغه کې مونږ مخکې یو پروګرام دا سوچ عارف داود
چې سټنګرز یا کرسپونډنٹ پو او کرسپونډنٹ بدو چې په نوم باندې صرف کارډ هولډرز بو خیبر نیوز امپورټنس دی علاقو له دنو چل دي کې مونږ خپل ریګولر امپلایز چې کوم دي سټاپرز چې کوم دي هغه مونږ اپوینټ کړی دي دغه شان دي افغانستان کې نو مونږ کوشش دی چې یاره هغه وخت په وخت باندې خبر څومره زر راځي لکه څنګه چې لکه چې مخکې کله زه دلته کې راتلم نو مونږ یو خبر اوچلو سپلاش سره چې یاره د کم چې د حکومت اعلان کړی دی چې د خیبر ایجنسی کې د ایکسټنشن ورکړی دی د ملټری آپریشن ته نو د هغې سره مونږ دا چې یاره د شینوارو لمبې خبر مونږ تر هغې چې یاره د افریدو یو شینواري چې څومره خلک دي هغوی سره یو خو ډېر زیات غم دی فکر دی بله خبره ده چې زیاتو خلکو چې کوم دي مایګریشن شروع کړی دی پېښور طرف ته نو مونږ ته یو خو دا دی چې اکسسبلټي د خلکو بل ایزي ټو کیچ اٹ لکه مطلب دا دی خیبر نیوز ته الموسټ تقریبا 200 کسان په دې ایوی ټي چینلز کې 290 300 پورې کار کوي هغې تعلق هم د دغه علاقو سره دی نو تاسو ټولو ته پته ده چې چاته هم د علاقې نه خبر راشي یا ورسره صدقه راشي نو هغه ستاسو هم د دغې چې یاره اکسسبلټي د خلکو زیات کولای شي هغه ډېره زیاته ده که تا ته چا ټلیفون وکړو که عرب ته چا ټلیفون وکړو هر چاته چې پکې وکړي نو هغه د چې هغه خبره هغوی ته پته چې دا په خیبر باندې چلیږي چې د دغې علاقو نه کم راځي کم د ډیټ لاین دغه ځای نو دا وجه ده چې زمونږ زیات فوکس هم دا پاتې شوی دی پریزنټیشن هم د دغې علاقې زیات شوی دی او غواړو هم چې صحیح ریالیسټک دغې مونږ نمایندګي وکړو پریزنټیشن صحیح ګلیا صاحب چونکې تاسو سره د اسلام آباد بیرو ذمہواری هم ده او تاسو دې وخت کې په دغه هاي اپس کې موږ زیاده غږ کې سون ډیولپمنټ کې خلک او بل تاسو اکټیویټیز د خیبر نیوز په حواله باندې لکه موږ څنګه تاسو وړومبې خبرو کړل لګنه چې را په اگست میاشت کې چکل موږ ترانسمیشن شروع کوم دی سټوډیو کې زه حسن او موږ نور کملګری موږ ناسو لانچینګ موږ چې کومه سرمنی و نو هغه کې ما تاسو زه ریکال کوم هغه میموري چې را خیبر نیوز کله موږ لانچ کولو چې را د شمال لخوا چې قسم کې سیمه کې او په خاص توګه کومګو ګور د اگست میاشت وروسته پسته په خاص توګه تاسو یو خبر وکړه چې را د جنگ بټي او بالکل حقیقتا داسې حالات صورتحال زموږ په سیمه کې لګیدې روان دي او کیږي نو دا د خیبر نیوز کوم رول هغه محسوس کیدلو جی خلکو کې ویورز کې په خاص توګه پښتنو کې چې را هغه غختل چې خپل اواز کې او چې کوم اغزي کوم رپورټینګ او اکچوال چې کوم ګراوند چې کوم ریالټیز دي هغه موږ ته موږ وګورو واورو نو دا چې خیبر نیوز دا یو پلیټ فارم او دا یو منګه څنګه په کال 2004 کې چې څنګه یو بوټي موږ کړل یو دا غي اوس دا سانګي خورې شولې کې ټورالو دا ایوی ټی خیبر نیوز نور هم کېږي ان شاء الله خو دا چې د خیبر نیوز کوم زبر کومه غولي هغه څه موږ افیلیټډ یو نو دا چې خیبر نیوز کوم رول پلی کولو په دې هغه کې نو هغه یو ان پرېسیډنٹ هغه رول دی صحیح هغه دا سې چیرې څنګه اسن خبر وزه سیکنډ کومه چیرا کارسپونڈنٹس چیرا فرسٹ ٹائم چې لکه د پنور نیوز ارګنایزیشنز کې وګوري نو هغه صرف کارت هولډرز یې هغه ته سب پیمنٹ یا ساغه نکېږي او خیبر نیوز واحد یو دای اداره و چې هغه په دې زینو کې او په خاص توګه جنگ زپری چې کوم علاقې وي په هغه کې نمائندګانو ته هغه را ډاډ ګیرنه ورکړه چیرا تاسو رپورټ او کتاب صحیح ګیرنه موږ فوټیج تاسو وګورئ موږ هغه ځینې ایکسکلوسیو چې کوم خبرونه وګورئ دا هغه سیمونه نو دا چیرا کم بهر کم پښتانه کم ویورز ناستي کم کتون کې ناستي اغم دا هغه کوي محسوس کوي چیرې واقعي دي کوم هغه کوي د خپل کور مثال در کوم چېرته د خیبر نه بغیر څوک نه ګوري خیبر نیوز ګوري چیرې خبرونه ولې چې هغه ته د خپل د سیمې د پیښور خبرونه زیاتره به کې ملاوي صحیح نور چې کوم چینلز ته ګوري هغه کې هغه نه دي صحیح بالکل اوس موږ ایجنډا هم دادا چیرې موږ د خپل فوکس اغم دادې چیرې په خپل علاقو مانی او د پښتنو یو ایم ایچ کوم دی په کوم نړۍ کې څنګه خورشه وي د انتها پسند او د طرح ګرو صحیح هغه بنک ټول لکه کاوشونه کده ویټي خبرو کورو هغه د ستاینه ور دي کده کیټو کورو هغه د ستاینه ور دي او د خیبر نیوز چې دی هغه مانی منګ 24 اورز منګ دا کوشش وی خپل د ټول ملګرو چې خلک اپډیټ ساتي چې خلک اپډیټ ساتو دا صحیح دا امپریشن ختم کوچره دا پښتانه تشدګر دي انتها پسند دا ټررست نه دي جی ډیر خبره مونږ سره عرب قایص صاحب ارشد هم ناشته ارشد مونږ به دا وی چې تاسو د خیبر نیوز چې کوم امپیکټ دی دا تاسو څنګه ګورئ یاره تاسو کوګورئ نو دا خبرې د ټولو زموږ مرګرم وکړلې لکه د خیبر نیوز وجود چې کوم دی کنن دا جواز دی د خبرې چې یاره دا د پښتنو په سیمه کې چې کوم اهمیت دی اختیار کړی دی په نړیوال کچ نو دا غي د خیبر وجود چې نه هغه جواز په خپل جوړی یا تاسو وی چې د اثرات نو دا د اقوام متحده چارټر برخم ده چې ماشوم ته پاغه جبه کې سبق ورکه تعلیم ورکه چې په کومه جبه کې هغه خوبونه ني صحیح
چې په کومه جبه کې هغه خوبونه ني نو زه خو نور د اوورال د غټ ما داسې ذریعه ما سره نشته چې د دې امپیکټ زه معلومات وکم خو زما خپل کور چونکې ما ته معلوم دی مخامخ زموږ مور چې زموږ موره به نو هغه زما په خیال زموږ د ټولو میندو په شان چې نو انپړه د قرآن مجید صرف ویلې دي نو هغه چې کوم خبرې ما سره ډسکس کوي یا ما سره په دې روانو حالاتو په دې ټولو باندې خبرې کوي نو ما ته پته لګي چې یاره په خپل ژبه کې یو سړي ته اطلاعات ورکول چې دي کنه نو دا هغه سونه اویرنس راولي هغه سونه پورې آگاهي هغه کې راولي هغه ایون که هغه د نورو معلوماتو پروګرام وي او که هغه د خبرونو پروګرام وي نو دغه هغه د امپیکټ هغه خبره تاسو چې کوم وایې نو د دې یو اگزامپل شمیم خور تاسو د شورونه خیبر ټي وي سره او اوس بیا لکه څنګه چې ګلیا صاحب وایي چې یاره دا ډیولپمنټ او الحمدلله اوس موږ سره یو مکمل ژوندۍ سلیج ګنټې خیبر نیوز چینل چې کوم دی چاته چې مونږ د نارت فرسٹ الکترونیک میگزین هم وایو موجود دی تاسو اوس زمونږ د نیوز چې الحمدلله کوم معیار دی یا تاسو ته کوم فیډبیک دی ستاسو خپل ایکسپیرینس یا تاسو هغه څنګه ګورئ زه خوایم چې ډېر ښه کېږي لکه مطلب وخت سره سره چې دی که نه انتہائی زیادہ ښه کېږي اول نم خو مطلب چې سونه د دې هغه و که نه ریسورسز به هغې نه اچیومنٹس زمونږ چینل زیات و که نه او اوس چې دی که نه وخت سره لکه یو په دوه کېږي دونه زیات ښه کېږي زما خو دا مطلب هغه دی خپل ابزرویشن دی ډېر ښه کېږي وخت سره دلته زه دا خبر وکړم چې حسن صاحب زما لکه اسې یو تپوس دا دی چې د خلکو کې یو خبره اسي یا چې کوم خلق تنقید کوي د خبر نیوز کوم نیوز د هغه باره کې یاره چې د دې چې کوم سورسز دي یا چې کوم دی وسایل دي یا چې کوم طرف نه دي ته چې کوم خبره راځي هغه لکه د حقیقت دومره هغه کې حقیقت دومره نه وي هغه چې کوم تنقید کوي نو دې کې تاسو سره بے بنیاد مطلب داغه باندې وي سو کوئی نیم گرم دی لکه د نورو چینلو سره چې کله د دې کمپیریزن کوي موازنه کوي نو اکثر مطلب هغه دا وي یاره چې داغه نیوز چې کوم وي هغه غلط وي نو تاسو سره یاره چې دې کې حقیقت سمره دی پلمبی خود تنقید چې کوم دی کنه دام د دې خبرې نشاندهی کی چې یاره زمونږه موجودګی شته او خلک ته ډیر په غور سره اوري ستا هر یو خبره چې کومه ده هغه اوري هغه ګوري او بیا هغه باندې خپل رائے ورکی یو خدا پوزیټیو یو ښه خبره ده چې په تا باندې خلک یو تنقید کوي دې مطلب ده چې تا خلک ګوري تا خلک اوري کني بیا به خلک اگنور کول خو هغه باندې بیا به چې را نه مودې کتلې یاد هغه یو خدا کانی په بردارونه وري په بردارونه تل وري کانی یو تنقید لکه ده خبره ده بل خبره ده چې وسه پورې زمونږه ما په خیال چې مونږ سونه رپورټینګ کړی دی ما ته چته ځکه چې آی ایم د زموار کس چې کوم دی لګی چیرې لکه هغه ته چیرې پرس کا ارشد خبر راشي ګلیا خبر راشي کمپلینټ کیږي نو ما ته ویل کیږي چې دا خبر غلط دی مونږ ته وسه پورې دا ما سره یو کس سره خبره کوله چې پاکستان کې ک اسلام آباد کې درې سلور چینل دي میجر چینل چې ځان ته وي اغوی کې څونه چې مونږ ته خپل باندې اسلام آباد کې څونه مونږ ته څومره دغه ملاویږي کنه هغه هر کلی ویل کیږي مختلف ځایونو باندې هغه چې کوم دی عارف ما ته نه د فیل شوي چیرې هم چیرې چا خیبر نیوز چې کوم دی مور امپورټنټ ګڼلی شي د هغې وجه دا ده چې زمونږ نه که څونه ملټري اسټابلشمنټ دی پاکستان کې هغوی سکیورټي اسټابلشمنټ دی هغوی ایون پولیټیکل چې کوم دی هغه ورځ مونږ راغلو مشاهد راغلو مشاهد حسین سید انټرویو کوله ما سره ما ته هغه ما ته چې حسن ما ته چې څونه فیډبیک د خیبر نیوز چې کله زه دلته کې دغه حکم څونه ملاویږي که نه دونه ما ته په بل چینل باندې صاحب ستاسو خبره ډېره مهمه ده مونږ یو وړوکی غوندې بریک لوبیا راځو جی کتونکو ملاقات کیږي د یو دمې نه پس